ټولو نه مخکې چې زه خپلې خبرې شروع کړم، زه غواړم چې په دې خپلو خبرو باندې چې څه کومې خبرې کوم په دې باندې الله حاضر ناظر ګڼم چې څه وایم حقیقت وایم. دلته ډېر خلک راشي وایي زه حقیقت وایم، خو چې زه څه وایم نو زه په خپل ایمان او په خپل چې کوم زما مذهب دی په دې زما یقین دی او زه الله حاضر ناظر ګڼم چې څه وایم نو دا به حقیقت وایم او انشاءالله. زما نوم میر افضل خان دی، د مفتي آباد اوسیدونکی یم. چې ما سره کوم پخوا کې ملګري ناستي یا ما ته مخامخ ناستي، موږ ټول د مفتي آباد اوسیدونکي در صدراس نه تقریبا د 1.5 کالو نه په مفتي آباد کې اوسېږو. دغلته د دوه ورونو ځمکې دي، د هاشم خان او د عباس خان، چې په هغې کې موږ کاته شریک مالکانی زمیندارانی ګڼ خلک یي، 3 کلي چې دا کم بنیادي د دې کلي مخکینی خانانو مفتي عباس خان مفتي هاشم خان د دې دواړو ورونو دغلته جایداد 500 جربو. سرکاري تقسیم د دوی نو شوی، خانګي تقسیم شوی و. هاشم خان چې کوم و د هغه بچی نو او نه واده کړی و، هغه خپله ځمکه خرڅوله، ځمکه به یې خرڅوله د عباس خان په مشوره باندې به یې ځمکه خرڅوله، خو ځمکه چې که خانګي تقسیم شو نو ځمکه به یې ورته عباس خان ورکوله. د دواړو ورونو کمیټمنټ و، شریک مالکانو. یو خور یې وه هغې هم پکې ځمکه خرڅه کړې وه اکاته شریکه کې، چې په پاخو انتقالونو خرڅه کړې وه، شته یې په شتامونو خرڅه کړې وه. هاشم خان خپله ځمکه چې د هغه کوم 2.5 یا څه ځمکه وه، کومه حصه وه، 200 یا څه د پاسه یا څه کمه حصه وه د هاشم خان، نو هغه ټوله خرڅه کړه او چې مړ کېده نو لږه ځمکه ترې پاتې شوه. هغه یا په چا په شتام خرڅ کړې وه او یا چې دی ملکیت د هغه په نوم پاتې شو، وراثت شو. بچیونه نارینه ورېرونه هم نه وو، ورېرې وې هغوی پسې لاړه، د یو تره زوی یا تربور پسې لاړه. یوه خبره، یو پوینټ نمبر 1. پوینټ نمبر 2، عباس خان چې کوم و د هغه 3 لوڼه وې چې په هغې کې 3 لوڼه وې، د 3 په حصه کې یوې چې دی نو پاور اپټار د هغه چې دا وفات شوه نو د هغې وراثت په 2 لوڼو پسې او په یو زوی پسې وشو. د هغې 3 بچي وو، د بلې خورې 2 لوڼه وې، 2 بچي وو او یو یې واده نه یې کړی، ژوندۍ ده. نو هغه یو هلک او 2 جینکو چې دی هغوی خپله پاور اپټار مې ورکړه، یو بینش خالد نوم یې وکیله وه، هغې له یې ورکړه او وکیله چا ټریپ کړله او په 1 کروڑ روپو کې ته یو بوږه سټامپ یو سړي واخېسته چې د هغه خلاف ما سره دلته شته، چې د هغه خلاف د اسلام آباد په مختلفو تاڼو کې 14 سپیارې د پراډ او د 419 420 د مخکې نه رجسټر یو پراډي و. هغه پراډي یو مخکې یو تړ پارټۍ سره سټامپ وکړو او هغه ځمکه چې ده هغې بل سره او بل یې خرڅه کړه او هغه دریم فریق ولګېده او په عدالت کې کیس جمع کړو د هغه کوم سړي باندې چې د مخکې نه په یارو پراډي و د هغه خلاف، د هغه نوم مظفر اقبال. کیس چلېده، هغه پراډي کیس له نه راته، بیا پکې چې کوم اکچوال مالکان وو هغوی پسې وارنټ یې لاړلې، هغوی پکې وکیل پیش کړو، په سیول کوټ کې دوی بیله پوزیشن کې بیا کیس وچلېده، دوی په کمپرومایز وکړو پوزیشن کې چې دوی کمپرومایز وکړو، چونکې ځمکه په دې ځمکه کې دا خو خانګي تقسیم د دوی نه و شوی، کاته شریک مالکان پکې ډېر ګڼ وو، ځمکه یو ځای کې وه، هغې بل ځای کې راغلې، رامبر خسرې بل ځای ته راغللې، یو ډېر لویه بدمزګي جوړه شوه. تقسیم داسې وشو چې ډېر غلط وشو. په هغه تقسیم باندې دا زمیندار لاړل او سټې پرې راواخېسته. هغه سټې اوس چلیږي په ایم بي آر کې چلیږي. شو جي ایم بي آر کې سټې چلیدله او سټې چلیږي. دلته یو ایسي صاحب دی، هغه پکې د بې دخلۍ اجرا وکړله، وکیلان پیش شو، د ایسي صاحب په نوټس کې دا خبره وسته چې په دې کې خو د ایم بي آر سټې ده، دې کې یو قسم د سنټنس او د هغه د پیراګراف او د دې هغه په دې موږ وضاحت کول غواړو، په دې کې سټې ده. اني وی
اے سی صاحب اجرا وکړله. د اے سی صاحب په اجرا باندې په 2 جنوري باندې زمونږ دا چې کوم ملګري دي، دا چې کوم زمونږ کلیوال دي، دوی لاړل او په اے ډي سي سره په هغې باندې درخواست ورکړ. اے ډي سي صاحبې پکې تل دې کې شته دی، د دې کې سټې کې شته دی، زه به تاسو له درکړمه. اے ډي سي صاحبې په دې کې چې دی نو سټې ګرانټډ کړه، سټې ګرانټډ ټل 5 جنوري او ټل فردر هیرنګ چې په 5 جنوري تاریخ هم ورکړ. په 2 تاریخ پکې دا سټې ورکړل شو. په 2 تاریخ پکې سټې ده، د 5 جنوري پورې سټې ورکړل شوه. دا سټې ده په درخواست د پاسه ده، د میډم سټې ده. سټې ورکړل شوله په 5 جنوري په کوم ورځ هیرنګ پکارو د تل 5 جنوري 12 پی ایم پورې سټې وه. په 10 پی ایم چې دی نو علاقه ګرداور او ورسره علاقه پټواري، ورسره 12 غونډګان او یو کم از کم 30 سپیان، موبایلز، ټیکټرې شیولې رالي او دخل یې اخیستو. چونکې چونکې زما دغلته کاته شریک مالک یم، زمیندار یم، په دغه کلي کې اوسېږم. دا د ما ټول کلي دي، څوک کاته شریک مالکان دي چې دلته کیس چلیږي. د چا په سیشن کې سټې وه، د چا په ام بي آر کې سټې وه. په دې ځمکه د سیشن سټې، د ام بي آر سټې او د اے ډي سي صاحب سټې چې تاسو ته ما وښودلې ده، چې د ام بي آر او دا ټول سټېګانې زه تاسو سیشن سټې هم تاسو ته په دې کې راته تاسو زه به شیر کړم، بیا تاسو کیمرې په سترګه راولئ. نو بحیثیت یو مشر زه هغه موقع له لاړم او ما د پولیس په کیمره کې زه ریکارډ شوی ما چې ما سوال وکړو، منت وکړو چې په دې کې خو سټې ده د میډم رینا شهید سرور دی، اے ډي سي د هغې سټې ده، مهرباني وکړئ دا غیر قانوني کار دی، دا مه کوئ. چونکې زه خو د علاقې یو امن اصلاحي جرګې او رجسټر تنظیم مشر یم. دا زما ذمهواري جوړه ده چې یو اړخ ته کوتکې وي او بل اړخ ته ټوپکې وي، چې قوم سره او وړو ښځو سره کوتکې وي او بل اړخ ته پولیس سره ټوپکې وي او منځ کې زه ورغلم ما سوال کو، زما هغه څیز د کیمرې په ریکارډ کې پروت دی، زما خپله ویډیو ما ریکارډ کړې ده او ما بیان ورکړی د هغوی په موجودۍ کې هغه په ریکارډ پروت دی او ما نه چې کوم پولیس ریکارډینګ کړی هغه هم شته، په موقع پروت دی. چې په هغې کې ما دوی ته وویل چې په دې کې سټې ده، زه تاسو سوال کوم، یو اړخ ته ټوپکې دي، بل اړخ ته کوتکې دي، یو لوی بدمزګي به جوړه شي او الیګل دا ډسپوزیشن تاسو کوئ، د خلکو ډسپوزیشن کوئ، یو قسم د خلکو د ډسپلیسمنټ کوئ، یو قسم د خلکو فصل خرابوئ، الیګل دی. بس زما دا ګناه شوه او په ما باندې اف آی آر وشو. یوازې په ما نه، دا ټول خلک ما سره واچول چې دا د خلک، حالکې نه ما سره چاقونه، ټوپکونه، کوتکو، دا ټول خلکو ته ګواه، د دې خلک کیمره سترګه د دې ګواه ده، دا ورځ ویډیوګانې د دې ګواه دي. اوس راغلی تاسو له دوو خبرو لایم، یو خو مهرباني دې وکړی شي زما اپیل دی به دستې په دواړه لاسه چېرې په دې کې د انکوایري وشي، حاکم باله دی په چیف سیکرټري صاحب دی په دې کې انکوایري وکړي. ډېر عجیبه غونته کې کار دی، یو وخت اے ډي سي صاحب سټې ورکوي، بل وخت به حکم اے سي چې هغه خلک راځي، به حکم ګرداور خلک راځي او هغه سټې پکې پرته ده. او بل غټه خبره دا چې په هغه ډیټ کې 10 بجې په ما باندې د دې شي په یار کېږي، په ما چې د دې په یار کېږي چېرې مونږه بېدخلي کوله، مونږه بېدخلي کوله په 5 تاریخ 10 بجې مونږه بېدخلي کوله او زما نوم یې منشن کړی چې د ده په موجودۍ کې خلک راغلل او دوی اډمټ کوي چې په 5 تاریخ 10 بجې دوی راغلي وو، دوی اډمټ کوي او مونږ پلا ما سره و، ګرداور را سره و، علاقه پټواري را سره و او دوی اډمټ کوي چې زمونږ پولیس را سره و او دا لیک راووته او د سره نور خلک وو او مونږ یې منې کړو او مونږ سرکار کې مداخلت وکړو. زه یو درخواست بیا یو خبره کوم چې آیا د سرکار د حکم خدولي ما کړې ده او که دوی کوله چې دوی په سټې کې راغلي وو 10 بجې 5 تاریخ 10 بجې راغلي وو 12 پی ایم پورې سټې وه، په 10 بجې دوی په ما اف آی آر وکړو، دا یې منشن کړی دی په اف آی آر کې منشن کړی دی 10 بجې په ما اف آی آر شوی دی. اوس زه وایم چې حاکم بالا چیف سیکرټري صاحب، منسټر صاحب، چیف منسټر صاحب دې په دې کې دا انکوایري وکړي
چې اخر چې د رینا شهید سرور دشته په دې کې د 5م تاریخ پورې پرتا و، نو په 5م تاریخ کې دوی چې دا کومه به دخلي کوله دا ایلیګل نه ده. او بیا ما پکې راغی ټارګټ کوي په ما باندې پیار کیږي چې لس بجې دراله او موږ یې مونږ کړو په سیم ډیټ کې لس بجې دوی راغلي دي. آیا دوی د رښتیا وایلیشن کو کنه؟ او کما ورته به حیثیت امن اصلاحي جرګې صدر یو پرامن سټیزن دا کلی د مشر په حیثیت چې زمو عمر کم دی خو زه د علاقې یو امن اصلاحي جرګې ما ورته صرف دومره ویل چې په دې کې شته ده ما لپاره ګناه شو دی خو دغه ځای نه واپس لاړل. خپاس رضا سلا نه پکې کوتک چلیدل نه پکې ټوپک چلیدل لري. حالکه دوی زړه ګاډي ته راخلم نو ما ورته چې ما خو جوړ نو د خلکو سره بس کوي داخله خو به تاسو سره مو شتو غریوانی شي ما پرې دې چې زه داخله کوم راکم تاسو تم سوال کوم چې دې کې ستاره زې دوی لاړل خو چې دوی لاړل په ما باندې په یارو کو د میډم لراله مرتبه چې ستاره شته وایلیشن شوی دی به حیثیت اورور به حیثیت اورور د خور د شته د دې د هنربل کوټ د هنربل چیر د دې بازو مخکې زم په دې باندې او به حیثیت یو سایل یو امپلیکینټ د دې علاقې د دې 400 دی یو ډي سي د اډر په حیثیت اورور او به حیثیت یو سایل بازو یو امپلیکینټ بازو زم د دې بازو مخکې به د دې زه تاسو کوم د کیمرې پسترګه به راولم مشرانو ته په نوټس کې راولم چې ولې د دې چیر د ډي سي د چیر دومره توقیر وشو چې لاندې یو ګرداور راځي او هغه د سټي وایلیشن کوي هغه د سیشن د سټي وایلیشن کوي هغه د ام بي ار د سټي وایلیشن کوي. خیر دا ولې زه د مطالبه مې د مشرانو نه چې اول خو دې ما سره انصاف وشي چې کله میډم لراله نو هغه چې چوت ویل چې ګوره د خلاف پرچونه کې د ګرداور خلاف وکړه په ټلیفون ورته ویل او به مال پریټن کې میډم دا لیکل راکړل د اخبار والا سزا شیر کوم تاسو چې کته شي دا لیکل مال راکړل زه اولې ګلم د ایس پی سی دفتر ته او په پراپر طریقه باندې یو اپیشلی لیټر ایس پی سی ته ولېګه چې د دوی د شکایت ته ازاله وشي مطلب د